ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا عزیزانو نن دا اختر دویم ورځ ده نن دا یو بیان ستاسو په مخ کې عرض کول دي چې پروژه کې دا اللہ پاک کمی میرا بانے او احسانات پا مسلمان قوم باندے شوی نداغ میرا بانو دا مانا ندا شکدے دروجے نا پستا بیار چکی نداغ میرا بانے بے پکار رہے دیکھ شک نشتا چہ حدیث شریف کے راضی من صام رمضان ایمانا و احتسابا چاچ دروجے میاشت کہ روجے انی وے شرط داو چه دے مسلمانو دے نیکو نو اللہ پاک بددی پو برکت باندی دد گناہو نا معاف کی اگر کد دد گناہ د سمندر د زګم روي سمندر تاسو وګورئ د ټولې دنیا نه غیر چاپیر دی نو د ټول سمندر په سر باندې چې څومره زګ دی د دومره ګناهونه ویم الله به ورته معاف کړي نو د دې وجه نه په رمضان کې الله پاک تاسو ته توفیق درکا او روجې منی پکې ختمونه موکړه تراویم پکې وکړې چا ته خدای توفیق ورکړي تلاوت پکې وکړه نو د دې په برکت باندې تیر شوی ګناهونه درته الله پاک معاف کړه آئنده دعا کوئ چې یا الله د ګناه وس مرا کوا حدیث کے راضی چې د قیامت په ورځ با د جنت مختلف قسم دروازې وي یو دروازه به داغه نامه به ریان وي نو ریان دروازه به په قیامت کې هغه چا ته آواز کوي چې زما په لار راځه چې چا دنیا کې د رمضان روجې نیولي
نو روجہ دارو دا پارا با پا جنت کے ام مخصوصا دروازہ وی دا جنت تا دا تیرے دو دا پارا کتاسو خیالو کئی ہر عبادت کے ریا کے دیش واحد عبادت چھ دے اگر او جدا چھ پدی کے ریا نرز اس منز کے دا کے دیشی چھے او سڑے منز دے دا پارا کئی چھے خلق راتا خسڑے ہو حج دے دا پارا ہو کی چھے خلق راتا جی سے بوئی زکاة دا خلق و مخ کے دے دا پارا ور کئی چھے خلق راتا سخی ہوئے لیکن روجہ واحد عبادت تے چھکتے پٹا ہو خورے نو چاہتا پتا نہ لگے غسل خانہ کے ننہ اوزا ہوئے چھ زلام بم ہو دننہ ہو بوس کا اس چاہتا پتا لگی چھ لکا دننہ ہو بوس کا لگے نو چھ تب پٹی ہو بس کلے شی پٹا روجہ خورے شی او سوک خبری گی ام نہ در باندے او بیادی منی وا معلومی گی دا چی دا خالص دا خدا یارا دا نو دا بے ریا عبادت تے اس دا دے بے ریا عبادت خصوصیت بچی پا قیامت کے خصوصیت بیدائی چی قیامت کے چی جنتیان ہوتا سوابون تقسیمی گی چاہتا دا من سواب ہو چاہتا دا س سواب ہو چاہتا یو اجر و سواب اللہ پاک ملیکو تا ہوئی چی دا بتا سو نور کوئے دا اجر و سواب زپ خپل لاس ورکو نو دروجی اجر او ثواب چه دے دا با اللہ پاک روجدارو تا پخپل لاس قدرت باندے ورکی اللہ دی مونگ تا نصیب کی عزیزانو دنیا کے تاسو گو رہے چیو بادشاہ سڑی تا تحفہ ورکی دغ سڑے جامو کے نزائی گی جماعت بادشاہ تو فرا کرے چھ جائے چھ دا قیامت پورزی اللہ پاک روجدار و تبا پخپ اللہ سے قدرت باندے دا روجے اجر ورکے نو دا خدا لاکھ لاکھ شکر نعوبہ سے چھ اللہ پر رمضان کے دا روجے نیو توفیق در کر سکمے زیادے کا پکی شوئی خدا پاک نہ معافی ہو گوا رہی عزیزانو سختر را گئے پاختر کی اولو امتیانی روجہ کی خویہ امتیان در باندے ہوشو چھ زگورم مادر تویلی دی چھ نبا خوراک سکے نبا سکاک کے نو آخد اکڑو اس مال و دولت در سرد نو پاختر کے دربانے بل امتیان را ہوئی اگا امتیان دادے چی رنبنے شیخ و فطرانہ دا دا فطرانی فلسفہ دادا چی پدغ ورز باندی دا اختر ورز دا دا خوشالے ورز دا چی چر تا دا چا نغرے سوڑ پاتے نشی استاکور کے خوری جی باندی دیو مینچی دیو مٹیایانی دیو قسی دیو لوئی لین دین دین اللہ ابل اشپا قسخانے تا دا اختر فیصلے تطلم آپ پا دے قسخانہ کے دے مٹیایانو والا پا دکانو نو باندی
چې یو قسم موټر یې ولاړې دي او یو قسم ډیټسن یې ولاړې څه چل دی لکه وی اختر لچې دی خلق مټیایان یې اخلي اس اختر لا مٹیاں نے اغستل داہم دلیل دے دے خبر دے کہ تا سارا مال شتکن دولت مند دے پیسے در سرشتا نزکا دے شتے پہ یو بجا ہو یو نیمہ بجا پہ قسخانہ کے والا رہے ہو موٹر رہے ہو لا رہے ہو ڈیٹسن دے ادرولی دے ہو سہبہ ڈبلی دے والی ہو نروجہ خودی انی و بزرگ خوشوے دا سمندر عمرہ گناہ در تماف شوا او پاختر کی دے مٹیاں نے اغستے او دے دا پارا جی دا غوڑ غوڑ خلق بزما اختر مبارکہ ترازی کنا جی نو دا مٹیاں نے بور تا پرتیوی بیا صاحب اپا مجلس کی او بل شے پروتی جاگا گاڑے غندی او پاغی کی دا سی خانی خانی وی اگر کلان دی او شے پروتی او باس فروٹ پراتی او پی بسکٹ پراتی دی خدا خبر چاگی تا چا شے ہوئی ور سرا چاڑی پراتی دی او ور سرا کاشوغ پراتی دی او ور سرا عزیزانو دیتا تو سوچ کوایا سے در توایا ماں اس رانا پاس کوٹا کی چاہتا پوسو کو جدا سڑے جمعے تا اس پاری نو چنگا چل پکی کی ماوی جی جمعے ممے پکی نشتا خبر دے یو ٹکی دے ایمان دے امتحانی دے یو ٹکی دے یو ٹکی در سلور ورز پاتے وے اختر تا چی یو سڑی ما تا ماسخوتن ما خام مانزن عرص تو ویلے چی زمونگ پا دے مالت کے دا پلانے سڑے چی دے دے پا اوبو رو جماتای اوبو اوبو رو جماتای وے چی آو زما پا دیڑک کے درد شو سڑے میں رو گوختو چی رو میں گوختو ما ورتوی چی علکت ما داسی آوری دلی نجیو ہے لے دا اللہ میں ربانی دا دا اللہ احسان دے ورس ڈیر دی دا چا غلط ویلی مالنا رشتیا ہوا ہے نما تو ہی چی جی اوبم دا خدا نعمت تے کن نما والا 1500 روپے ورکی دا جیب نے ما ترا لڑکڑے نما تو ہی چی دا خو دیر شہ دے پا دیز سکو ما نان نان نشپکی میں ڈیر ہو جڑل جے خدایا کپ قیامت کی مونگ نہ دا تپوسو چتاسو ماخام ٹیم کی ددی کورونو حال معلوم کرے ہو نمونگ بخدای تا ددی سا جواب کو نماوے حضرت عمر خوبوے چھ زما دے دا خدا پا ذات قسمی کہ زما پا حکومت کے یو سپے دلوگی مرشم نو اللہ بے تپوس زمانہ کئی یو سپے
او زمون په ژوند کې یو انسان یو هغه په بورو جماعت یو مونږ ته پته نه نازیزانو دنیا دار الامتحان دے کچاتے مال و دولت ور کڑے دے دام امتحان دے او کسو کی غریب پیدا کرے دے نو دام امتحان دے دا غریب امتحان دا دے چی تمی اوگے پیدا کرے گورم چی خدای نا شکایت خونکے چرتا دا خو نه وای چې خدای مال دې سندې را کړی دی او د خدای نه شاکی خو نه باغ دا امتحان او تاله دولت در کړی نو پتا دا امتحان دی چې دا غریب دی او دا اوګه دی او دا نهار دی او تشتمن دی نزه ګورم چې ته د سره څه چل کې نو دنیا دا ټول دار الامتحان دے زما په یو رنگ کې پکې امتحانی او ستا په بل رنگ پکې امتحان خبره د جمعې د شپې د سپارلو نه ده خبره په امتحان کې د پاس کېدو ده چې ته په امتحان کې به څنګه پاس کې او امتحان د هر چا د شان مناسب دام امتحان دے کن سوک بہو کی دس نہ کا سپ جنگ احد کے لگی دلی دی او پرات دی او زن کدنے دے اوبر اوڑائی اوبر اوڑائی چڑنبی سڑی لے ورکڑے ویل زما خیر دے دے دویم لورکا چې دویم لې راوړې ویل زما خیر دې دریم لې ورک چې دریم لې راوړې ویل زما هم خیر دې بل لې ورک نه هم سړی ته چې کټورې رسېدو دا نه وړ مړو او دا نیم تیانو زنکدن دې حدیث کې راځي ته زنکدن په وخت کې سړی د ستګي وی چې هغه دا وی چې کدا د ټولي دنیا دریابونه زما پخلا کی چار آواچول نو تند بم امڑا نشی دا زنکدن پا وقت کی دا سی تند ای او پا آو وقت کی اغوی زما خیر دے دی بل لورک او بلوی زما خیر دے دی بل لورک نو دا دے وجہ نا عزیزانو دنیا کی مونگ پیدا گو را دیل نیو چی صرف پل کور او پل بیٹک او پل اجرا او خپل لیر بیر او ملمانه او مٹیانه او خوراک او سکاک وقتی رانا چا دل تا تپوسو کو وستا سم را خرچ کی گی دی اختر کی مائی رو را زمون سا خرچ کی گی ویلنس مال زما خرچ کی گی شپیتر روپے دا اختر دو رزو کی شپیتر روپے زما خرچ کی گی وی چا پچا مال خود رو حفظہ دو بوتل روڑ ما یو یو رس کی خلاشی بلبل بل رس کی خلاشی سوکراشی یو یو گلا شربت والا ورکو بس اس کا وقتی یو درے کا سرالا شربتم خلاشی ویو یو گوٹو مال دا لگ لگ اسا کئی خوردہ دان ما خیال دے توی کنا دا دا یو ناستے دم پا کیا خوردہ اسا کنا مارو را زمون خوش پیتر روپے لگی یو بوتل یو رس کے خلاص شو شربت پہ اس کو بل پخوابم دا گوڑے شربت کولو اس رو حفظہ پہ کرا ہوا تو پا بوڑو نے پا سرکو لگی دلی دی چھے سیبا رو حفظہ چھے اس کی نو تکسور بشے لکا نار او خزی چھے اس کی نو سری چرگی بشی حالانکہ رو حفظہ بوتل خالص دا گوڑے شربت تے نمائے زمان غرور ادا کا خرچ کی نور میں دا ایمان دے دام ایمان دے چھے حدیث کے راجی چھے ملمر آگے کنور سنو تشو با پی اس کوا نور میں دا ایمان دے چھے فالتو شیدر سرائی ناغیل ابا محتاج خوار اگے تگے نہر
دابا والا لټه یو بل ټکی درته وکړه. مولانا اشرف علی تھانوی رحمت اللہ علیہ ڈیر لوئی سڑے ہو اغلب ملمانہ ڈیر رات نو ملمت بے اوکت چدا خوار دے اوکا موڑ دے چرتا دا دلی ملنگ را گئے اوکا نا دا کلکتی سیٹ را گئے نو چی ملنگ بو غریب بو نو خادم تا بے ہوئے چی اس مہمان کو لے جاؤ اور اس کو مرغا کھلاؤ دا بوزا چرگ والا پوخ کا پیوے خوراو اور چھ دا کلکتے ہو دا بمبئی سیٹان برال نو خادم تبے چھ ان کو لے جاؤ اور دال کھلاؤ دی بوزا دا مسور دال پہ اخراوا خٹکے دلی دال پہ اخراو نیو خلیفت تپوس کو جی حضرت کم خلق چی دے چرگانو خورو قابل وی پاغی دال خورے او چی کم دے دالو قابل وی پاغی چرگ خورے. مولانا تانوی رحمت اللہ علیہ ورطاو فرمائل چی بھئی حدیث کے راضی چی کلو جدید لذیذ ار نوے شے مزیدار نو مالدار خوار وقت کور کی چرگان خوری نو داغ پا حق کی دا دال مزید نوے شے دے او غریب دال ار وقت کور کی خوری نو داغ پا حق کی دا چرگ نویش ہے دا خوی اغا علمی جواب ورتاو کو بیا ورتاوی چی بچی اب دا زر خبرہ میں واورا ما در تا دا ثابتولا چی دا اشرف علی تانوی پا دروازہ کی سرمایہ دار چی دا اغا دا یو کنجی کی قیمت من لری نو ملما دے سن اس پہ اخروا نو ورشی مسور و دال پہ اخرا تاسو خیال رات نو عزیزانو پا در کے با شاو گدا یو برابری شاو گدا کم لوخی کے چ غریب لا ورکے پاغ لوخی کے با سرمایہ دار لم ورکے. اللہ دے کروڑوں رحمتوں او ورئی پو مالانا میاں عزیر گل رحمت اللہ علیہ بانے داغ انسانو چی پو مالٹا کی شیخ علین سر قیدو بس خاکوٹ کے اسے دو کلی تاور غلے ہوں نو زتگے شما مالو بس کم نو پا دالان کی او منگے پروتو چی پاگے دا پاسا دا سلور او کٹورے ہو پا خواب دا سلور او کٹوری دیر استعمال سرا دا غاڑے اچھاو دے نو آغا کٹوری غاڑے چھاو دے وے نو آغا میاں سیب زوئے ویل چھوڑے گا چھزا کورنا گلاس راوڑم نو میاں سیب ویل چھنڈا ہم دے کٹوری کے بیس کی ورکا والا نو ماں سرد آشنگری او خان ہم تلے آغاوی جی دا خان سیب راغلے دا ویلے دا خان بچیا در تیم چھم دے کٹوری کے ورک دا دے خان خلا زمونگ نا خدا سا دا دے خان خلا دا دے زما زمیدارو دا دے غریبانو نا خدا سا دوی پی خلی خلای سکی خلای نغسی گیا دا خان پی خون دیکی ور آ خان پا خپلا منڈکا دا یاری نا او کٹورے ڈکو پسر راوارو او ویس کلی نو کمی پیالای او کم چینکو نا او کم لوخی دی چی دا غریب دا پارا ساتلی او مغا با دا سرمایہ دار دا پارا او که خیالو کئی دا درویشانو پزیکی چی سمر خوار او زلیل ناستا او زلیل خوراک سڑے او کی داڑی رو چت گنا لیش تاسو خیال دا گئی. نو عزیزانو عرض میں داو درویشانا جوند اختیار کئی پاخترو کی امتیانی در باندی دا فضول خرچہ انتیانی در باندھے چی تا پا اختر کے بیزایا خرچو نہ اونکی فضول خرچی اونکی دام امتیان دا فضول خرچہ پیسے چرتا دا چا مستحق او دا چا خوار غریب خیٹ تلاڑیش دام امتیانی در باندھے
اسیان دا ټول خبرې با ستاسو زمون مخ لراشی خو چې سترګې پټی شي چې دا سترګې دې پټی شي دا شیشه به درته مخې ته ودرېږي ته به وایې چې او بیړی غر کش زه خو تبا شو کاش چې ما وړاندې سوچ کړی وی نو عذابونه زمونږ په ملک ډېر نازل دي خو یو عذاب پې دام یو عذاب پې د اختر شپی زما په ژوند په ټول کال کې چې لوی عذاب کم نازلی هغه د وړوکي اختر په شپه را باندې نازلی د دې خلقو د لاس بیگانه بله شپه تر دریو بجو پورې زه هلاک شم بل سه خدای پاک را باندې مهرباني وکړي امتحان اسمان راته تور کړو وریاد شوه پکې باران پکې خلکو د ډزې دي سه دې قوم ته ووایه چې دغه ګوتې م فالج ووا چې په کومو ګوتې تاسو بله شپه ډزې کړي دغه ګوتې او دغه لاس هم شل شه ستاسو د مور واده و که د خور واده مو د چا واده و در کې چې یو برار هم جوړ کړی داسې ذلیل قوم به چېرته په مخ د ځمکه وي داسې ذلیل قوم او بیا دې بېغیرتو ته وګوره که د ډز ځای ته دې وړاندې کړه ته به د دوی دا ټیزونه وګورې بیا یو ټکا ده او یو برار دی او څه پنا په خدای ده چې خلک په کوټو کې یریږي چې پاوایي ګولۍ ونه لګو چا تا څه د انسان بچی دي هله وایي مړ دی جمعې شپې ته جمعې شپه نه چې اختر په دې کونه درو منډم والله که دې خدای وبخښي دا د ذلیل بچي چې د جمعو په شپه او وسپارې او ور مردار شي دا خلک خدای پاک بخښي یو کارتوس دې چې بې ځایه خرچ کو یو کارتوس دا اختر په شپه ډزې کول بدعت دی حرام او ناروا دی یو کارتوس تے بے ضایا ڈزکڑو دا اسراف تے او اسراف کون کی متعلق پیغمبر ویلی دی چھ دا دا شیطان روڑ دے او دا اسراف کون کے بو ویچرتا ان المصرفین فی الدرک الاسفل من النار اسراف کون کی بو پالان دی تاخچہ دا جہنم کے پراتی دے یو کارتوس تے چھ بے ضائع خرچ کو نازیزانو دا سا قوم دے یا دا سا ملک دے یا دا سا وطن دے دا دا دی قابل دی چھ دی سر سو کوئی جی اختر دی مبارک شد پر ان خما تا دا سا چاہ اختر دی مبارک شد مال سپیر خدے سی رک شای ما سر اختر مبارکی مکن اختر مبارک مبارک نه دی اختر سپیره دی صددی حکومت بدبخت دلاسا په ملک کې فساد او انتشار رویت هلال کمیټه یې جوړه کړې ده صاحب رویت هلال والا په 9 بجې وتښتېد پناہ بج تاسو خدای تباہ و برباد ټول کال ونڈی خورای د حکومت د جازونو ټیکټو نه در تفری دی او په دغه ورځ باندې تاسو یو دو درې گھنٹې انتظار نشئ کولی اوس کدی حکومت کې غیرت وی او د مذهبی امور و وزیر کې غیرت وی یا د دې وزارت پری دی او یاد دارو یا هلال والا دری دری کالا کیت کی تاسو خیال را
چه تزما ونده خوره او تختی ده ولی ز خودش پی ترده و بجو پوره ناسته او تا ده حکومت ونده خوره او تا چه ده پنه بجی او تختی دای ده ملک رویت حلال کمیتی ده اول راش اسلام نه هم تپوسو کئی چه پا اسلام کی رویت حلال کمیتی شتا شتا چرتا او خواهی کن پا اسلام کی خدا دی چه کم زمیاش تولی دیش و اختاری کو پا بحلا مانای کی اولی دیش و اختاری کو پا بادر کلی که ندالی دیش و اختار نیشتا ایچ نا پیسو کافر کی گی او نا مسلمانی گی خلاص آلا جی دو اخترونش ملک تباش دو اخترونش دو اخترونو ملک تبا نده پا دو خزو ملک تبا ده دو خزی ده ملک مشرانی دی ملک پا دو اخترونو نتبا کی گی پا دو خزو ملک تبا آلا جی اخترونش منسو کچونش سلو نا پاس گوان پا دیرو بنو نیرانشا وانا میرلی سلو نا پاس گوان مولانا بی